السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. حديث رقم 120 د نعمان بن بشیر رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمایلی دي چې وویریږئ د الله جل جلاله څخه واعدلوا فی اولادکم، په خپلو اولادو کې عدل کوئ، فرق مه کوئ. او دغه رنګه بل روایت له ده څخه رانقل شوی دی 122 روایت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وبیریږئ وعدلوا بین اولادکم، په خپلو اولادو په مابینځ کې هغه عدل کوئ. کما تحبون ان یبرکم، لکه څنګه چې تاسو ته خوند درکوي چې هر اولاد ستاسو احترام وکړي، ستاسو عزت وکړي، ستاسو فرق نه وکړي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې هم هغه د دې خپلو اولادو په مابینځ کې توفیر او جلاوالی مه کوئ. نو ځکه وایي واجب دی پر مور و پلار باندې چې ظاهرا به په ټولو شیانو کې د اولادو فرق نه کوي، دا چې قلبي د زړه محبت دی په هغه باندې الله جل جلاله نه نیسي. که تاسې د یوسف علیه السلام او د یعقوب علیه السلام او د نورو زامنو واقعیت فکر وکړئ چې پر یعقوب علیه السلام باندې یوسف علیه السلام باندې یعقوب علیه السلام ډېر ګران و، هغه نورو ورونو عداوت ورسره شروع کړي. نو دغه رنګه که پلار په زامنو کې یو زوی منتخب کړي یا مور یو زوی منتخب کړي، د نورو په سترګو کې به هم مبغوث کړي. حدیث رقم 123 رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي وویریږئ د الله جل جلاله څخه واصلحوا ذات بینکم، تاسې صلح کوئ په مابینځ کې د مؤمنانو او په خپل مابینځ کې چې یو مشکل پیښ صلح کوي، یو دوه ورونه سره خوابدي. فإن الله تعالی یصلح بین المؤمنین یوم القیامه، مؤمنانو په مابینځ کې به الله صلح وکړي په ورځ د قیامت. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي په ورځ د قیامت به الله جل جلاله غږ وکړي چې ای مؤمنانو نن ورځ د عفو ده، زه عفو درته کوم، تاسې په خپل مابینځو کې چې کوم څه لرئ د هغو عفو وکړي. نو الله جل جلاله دې پر ایمان باندې واړولي. ایمان غټ شی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم چې په عرفات باندې لاس پورته کړ الله جل جلاله ته چې یا رب ما امت را معاف کړه، الله جل جلاله امت ور معاف کړي څو حصې، حتی ډېرې دعاوې رسول الله وکولې الله جل جلاله امت ور معاف کړي، خو الله جل جلاله ورته له هغه وینې نه معافوم، حقوق د عبادو نه معافوم. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم ډېر خفه و پریشان و د امت په غم کې و، په مزدلفه کې تر سهاره پورې رسول الله دعاوې کوي چې یا رب ته خو زما امت ته بخښه وکړه. سهار په خوا کې جبرائیل امین ورته راغلی چې ستا امت ته الله بخښه کړې ده، که پر ایمان باندې ورغلل الله یې بخښي، حتی مظالم هم وربخښي، هغه ظلمونه هم وربخښي، غلا یې هم وربخښي، قتلونه هم وربخښي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک پر سجده باندې پرېوتی، سر چې راپورته کوي رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم خندل، صحابه کرام ورته ولې خندل یا رسول الله ټوله شپه دې ژړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته شیطان پر سر باندې خاورې بادولې لاړې ول، خو چې ما کړي دي هغه ټول الله معاف کړل چې ما د ده په امت باندې کړي دي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم وایي په ورځ د قیامت به قاتل و مقتول د الله حضور ته راوړل سي. قاتل به وایي یا ربه دغه انسان زه، مقتول به وایي چې دې سړي زه وژلی یم، ناحقه یې وژلی یم، زه خپل حق ځینې غواړم. الله جل جلاله به یې حق خو نن ورځ بل څه نسته، که د ده نیکۍ دی هغه به تا ته درکوم، که نیکۍ نه لرې ستا ګناهونه به پر ده باندې باروم. دلته وایي الله د جنت بعضې بنګلې و قصور، د جنت حورې غلمان، د جنت نعمتونه ښکاره کړي. هغه مقتول ووایي چې یا ربه دغه جنت د چا دی، دا د کوم نبي دی، د کوم نبي د زوی دی؟ الله جل جلاله وایي دا ستا دی که ته عفو وکړې. هغه وایي یا ربه چې زر کرت یې وژلی یم هم معافه کړی دی، خو الله دې پر ایمان ورولي. دا معنا نه چې تاسې نارواوې کوئ الله هم بخښي، خو دغه نارواوې د بې ایمانۍ سبب جوړېږي. که څوک قتلونه کوي، که څوک غلاوې کوي، که څوک بهتان وایي، که څوک درواغ وایي، دا ټوله هغه د ایمان د زوال اسباب دي، ځانونه ځینې وساتي. حدیث رقم 123 رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي وبېرېږئ فیما ملکت ایمانکم، په هغه څه کې وبېرېږئ چې تاسو د ښي لاسو لاندې دي. دغو کې منځانې هم دي، مریان هم دي، مزدوران هم دي، ښځې هم دي، هر هغه څوک چې
تر تا لاندې وي په هغو کې وویریږئ، ظلم مه کوئ. حدیث رقم 125 رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم وایي وویریږئ د الله جل جلاله څخه، فاتقوا الله فی الصلاة، په لمانځه کې وویریږئ او په هغه کې وبېرېږئ چې ستاسو تر لاس لاندې یعنې ستاسو تر لاس لاندې یاست، ستاسو پر مشران یاست. حدیث د ام سلمې رضی الله عنها څخه روایت دی. حدیث رقم 126 عبدالله بن عمر رضی الله عنه مبارک وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي واتقوا الله وبېرېږئ فی الضعیفین، په هغه دوو ضعیفانو کې وبېرېږئ چې هغه ضعیفه دي، المملوک والمرأة، هغه ستا تر لاس لاندې مزدور، ستا تر لاس لاندې نوکر، په هغه کې وبېرېږه، ظلم مه کوه. والمرأة، په ښځه کې وویرېږه، د ښځې سره ظلم مه کوه، ځکه دغه دوه خلک دي چې ستا تر لاس لاندې دي، تی باچا یې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي ظلم مه ورسره کوه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په زمانه کې یو صحابي رسول الله ته راغلی، ویل یا رسول الله زما یو مری دی، کله بد کار وکړي زه هېڅ نه ورته وایم، کله یو کوچنی کار کړی خو زه سزا دومره ډېره ورکړم چې کار لږ وي سزا ډېره وي. یا رسول الله په ورځ قیامت په زما او د ده کومه محاسبه وي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم ورته وویل که دې ظلم پر کړی و انتقام به درڅه واخلي، او که ستا حقوق پایماله کړي وله انتقام به ورڅخه واخلي. هغه صحابي وژړل، یا رسول الله چې په ورځ قیامت دا مری بیا راپسې، نو زه نه غواړم چې په دنیا کې مری وي او په ورځ قیامت بیا راپسې وي، حق غواړي یا رسول الله ما آزاد کړی دی. حدیث رقم 120 رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي واتقوا الله فی الصلاة، د الله څخه وبېرېږئ په لمانځه کې، واتقوا الله فی الصلاة واتقوا الله فی الصلاة. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي په لمانځه کې وبېرېږئ، پر خپل وخت باندې کوئ او قضا کوئ یاستې ما پر صحیح طریقه باندې کوئ. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وبېرېږئ د الله څخه په هغه مریانو کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي وبېرېږئ په هغه ضعیفانو کې چې هغه کونډه ده او هغه یتیمان دي. حدیث رقم 128 د ابي امامه رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي واتقوا الله وبېرېږئ د الله څخه، وصلوا خمسکم، 5 وخته لمونځونه کوئ، وصوموا شهرکم، د رمضان میاشت روژه نیسئ او زکاتونه ورکوئ، طیبة بها انفسکم، په ښه طریقه باندې زکات ورکوئ، هغه زکات چې تاسو ورکوئ رسول الله وایي دا ښه مال زکات ورکوئ، دې په ښه طریقه باندې ورکوئ، که خیرات کوئ ښه خیرات کوئ، دا ښه مال چې پر تا ګران وي د هغه زکات ورکوئ، د هغه څخه خیرات کوئ. له بده مرغه زموږ تجاران خو چې زکات باسي په هغه کپړو کې زکات باسي، قیامت یې مور پورته کړي چې هغه دلته نه ورخرڅېږي. نو الله جل جلاله زموږ په نیتو باندې خبر دی، ولې د نغدو زکات نه باسي چې تاسو په کپړو کې زکات باسي، تاسو په نورو شیانو کې زکات باسي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي واطیعوا ذا امرکم، تاسو اطاعت خپلو امیرانو کوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تدخلوا جنة ربکم، تاسو به الله جنت ته داخل کړي. نو الله جل جلاله دې موږ توفیق راکړي چې د لمنځو پایبندي وکړو، روژه ونیسو او زکات په ښه طریقه باندې ورکړو، اطاعت د امراو وکړو. اطاعت د امیر واجب دی په هغه کارو کې چې هغه راوایي، ځکه الله په قرآن کې راته وایي جل جلاله وایي اتبعوا الله والرسول، اطاعت د الله کوئ او د رسول اطاعت کوئ. اولو الامر منکم، هغه څوک چې پر تاسو باندې امیران وي. یو که په ناروا کې امر وکړي نو خو امر یې نه دی نافظ، نه چلیږي. په روا کې د امیر امر او د باچا امر هغه واجب دی، لازم دی چې مؤمن به د خپل امیر اطاعت کوي او د امیر په اطاعت کې به ژوند کوي. جامع الصغیر صفحه 14 او دغه رنګه فیض القدیر شرح د جامع الصغیر صفحه 113. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.